درد په پرهارونو کې تنگ شوی دی، خلک په خارونو کې تنگ شوی دی، چا مندر گرجې ته زنجیر واچو، څوک په جمعاتونو کې تنگ شوی دی، چا مندر گرجې ته زنجیر واچو، څوک په جمعاتونو کې تنگ شوی دی، یو کور کې اوسیږي خو چې دا ولې رور په خپل ورونو کې تنگ شوی دی، چا مندر گرجې ته زنجیر واچو، څوک په جمعاتونو کې تنگ شوی دی، یو کور کې اوسیږي خو چې دا ولې رور په خپل ورونو کې تنگ شوی دی، دغه سړی څومره بدنصیبه دی، دی زموږ په زړونو کې تنگ شوی دی، دغه سړی څومره بدنصیبه دی، دی زموږ په زړونو کې تنگ شوی دی، لویه شو منیره ستا د لاس بنګړی نور مې مړوندونو کې تنګ شوی دی، لاس بنګړی نور مې مړوندونو کې تنگ شوی دی، دیدن دیدار ته فاصلې اوږدې شي، چې ورځې لنډې شي او شپې اوږدې شي، دیدن دیدار ته فاصلې اوږدې شي، چې ورځې لنډې شي او شپې اوږدې شي، ستا د واپس تلو سه امکان دې نه وي، د سګنۍ جړۍ دې ښي اوږدې شي، ستا د واپس تلو سه امکان دې نه وي، د سګنۍ جړۍ دې ښي اوږدې شي، پوه شه چې وار د مجلسي خطا دی، چې د سازي نه سرندې اوږدې شي، پوه شه چې وار د مجلسي خطا دی، چې د سازي نه سرندې اوږدې شي، او خدایه د بلال د یو ځان د برکته د دې سپینو نه مخکې دغه تور جنت ته بوځه، خدایه د بلال د یو ځان د برکته د دې سپینو نه مخکې دغه تور جنت ته بوځه، او هغې که څه خطا کړي وي ماله یې سزا راکا، زما په ثوابونو زما مور جنت، هغې که څه خطا کړي وي ماله یې سزا راکا، زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوځه، خدایه پښتانه ډېر په دنیا کې دردېدلي، خدایه پښتانه خو کور په کور جنت ته بوځه، خدای پښتانه ډیر په دنیا کې دردېدلي، خدای پښتانه خو کور په کور جنت ته بوځه، او د ده سره د ده په شان یو دولس دوزخیان کا، زما سره زما په شان څلور جنت، زخیان کا زما سره زما په شان څلور جنت ته بوځه، منیر نه کسا اخلی په سجده کې ترې واخله، منیر په خپله مینه کې نسکور جنت ته بوځه، منیر نه کسا اخلی په سجده کې ترې واخله، منیر په خپله مینه کې نسکور جنت ته بوځه، دا دنیا به ورته کله لیونی وای، یو سړی ځان ته په خپله لیونی وای، دا دنیا به ورته کله لیونی وای، یو سړی ځان ته په خپله لیونی وای، د پرخر د غلبیل غلبیل سینې سره مسکی پښتانه درته کابله لیونی وای، د غلبیل غلبیل سینې سره مسکی پښتانه درته کابله لیونی وای، یو څو شعرونه نور وایم بیا بس کوم، چې که ډېر غم دې په زړه وي خو بیخي به درنه هېر شي، ډېر غم دې په زړه وي خو بیخي به درنه هېر شي، زما سره لږ کېنه نو ساقي به درنه هېر شي، او زما په دواړو لاسو کې زنځیر داسې شړنګېږي، قسم دی لیونی چې خپل بنګړي به درنه هېر شي، دواړو لاسو کې زنځیر داسې شړنګېږي، قسم دی لیونی چې خپل بنګړي به درنه هېر شي، او زما د زړه سارا ته د ژوند یو ماښامۍ راوړه، ساګانې به دې وخاندي، سپرلي به درنه هېر شي، زما د زړه سارا ته د ژوند یو ماښامۍ راوړه، ساګانې به دې وخاندي، سپرلي به درنه هېر شي، او منیر داسې خبرې کوي چې و به ورته ژاړې، منیر داسې سړی دی چې سړی به درنه هېر شي.